السلام علیکم خوږو کتونکو، زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ په یو نوي کلاس کې. او په نننۍ ویډیو کې به مونږ سوشل میډیا پوسټر ډیزاینینګ زده کوو. صحیح ده. نو دلته ما یو سلیکشن راغوستی دی، دا زه یو پوسټر شاندې جوړوم. دا یو سلیکشن دی، ډېر رف شاندې دی، خو بهرحال بس ما زر وویستو دا صرف ستاسو د پوهولو لپاره. دا کینوس د سایز چې دا 1500 by 1500 دی زموږ سره. او دا به اوس مونږ ډیزاین کوو. نو ما یو ډیزاین سوچ کړی دی. لا اول به زه پین ټول راولم، دلته به یو ډاټ ورکم. صحیح ده. بیا خیال کوئ زما د پین ټول د موډ چې دا زما شیپ دی، او یو به زه دلته کې ډاټ ورکم. صحیح شو. دا به زه سپیس به ونیسم، او دا به زه لږ رامخکې هم دلته به یې راولم. صحیح شو. او دا به مونږ دلته کې بند کړو. اوکې، دا فل به زه نو بورډر کوم، او دلته به زه یلو کلر سلیکټ کوم. دا زما سره یو شیپ شاندې جوړ شو دلته کې. او اوس به زمونږ د دې بیکګراوند نمبر راشي. دا شی زه به بیسیکلی کوم څه چې دا کم آبجیکټ چې زموږ سره دا کم تصویر چې دی دا به دلته کې صحیح ده، او بیکګراوند کې بل کلر وي، او دا مینس کې به زموږ سره دا یو سایډ چې د یلو کلر به جدا وي، او دلته بیکګراوند کې کلر جدا وي. دا به زه هایډ کوم، او دلته به راشم ګریډینټ به راولم. ما ریډیل ګریډینټ دلته سلیکټ کړی دی، او دا دوه کلر کمبینیشن دي زما سره. دغه یو به بس مونږ ورکو. نو د شفټ سره به زه لاین راکړم، او دا زما سره ګریډینټ راغی. اول به زه دا یو کلر کولاو کوم، او بیا مونږ دا یو راولو. نو دا زموږ سره شو، او دې کلر له بعد د شیپ له به زه لږ شان د شیډو ورکوم. نو لږ سپریډ به مونږ سیوا کړو، او سایز به لږ مونږ سیوا کړو. دونه زموږ سره پوره اوس دا اوکې کړو. اوس چې کم دا کم مطلب کم ارګنایزیشن له زه جوړوم، د هغې لوګو به راواخلو. صحیح شو. او دا مونږ دلته کې ولګو. دا لوګو مونږ دې ځای کې ولګو، او دې له به مونږ ډراپ شیډ ورکړو. د آلټ سره به دا زه کاپي کړم، دلته به یې راولم، او بیا به زه دې دا شیډ چې دا مونږ لږ اوس ایډجسټ کړو. صحیح شو. دا چې کوم پوسټر دی دا دی جوړی کیریئر کاونسلینګ لپاره. نو مونږ به دلته کې ورکړو. زه به تاسو ته ووایم چې کله تاسو داسې کمرشل یوز لپاره فونټ استعمالوئ یا کلرز وغیره استعمالوئ، نو هغه فری کلرز استعمالوئ، ځکه چې بعض اوقات مونږ داسې فونټ استعمال کړو چې هغه چا اخیستی. صحیح شو. د هغې مونږ له لایسنس پکار وي د هغه فونټ د استعمالولو، او مونږ سره لایسنس نه وي، نو په دې په وجه باندې بیا مونږ باندې کاپي رایټ کلیم هم راتلی شي. نو دې ویډیو کې چې زه اوس دا کوم فونټ استعمالوم، دا ټول چې دا زموږ سره کاپي رایټ فری دي، فری ټو یوز ټو فونټس دي زموږ سره. صحیح شو. تاسو هم د دې خیال ساتئ چې تاسو فری فونټس زموږ سره چې کوم ملاویږي هغه تاسو استعمالوئ. نو د دې ډیزاین مطلب صرف دا چې تاسو ته پوسټر ډیزاینینګ وښیم، چې پوسټر ډیزاینینګ مونږ کوو څنګه. صحیح ده. دې کې مونږ داسې پروفیشنل ډیزاینینګ نه کوو، ځکه پروفیشنل ډیزاین لپاره به تاسو ټرایلز او ایررز کوئ، په خپله چک کوئ به چې کوم ډیزاین ستاسو ښه ښکاري، کوم ډیزاین ښه نه ښکاري. د هغې په مطابق به بیا تاسو چې کله هغه خپل په معیار باندې پوره کوئ، نو بیا به هله تاسو هغه ډیلیور کوئ. نو دلته مونږ دا ولیکلو. اوس په دې کې چې نور څونه ډیټیلز دي هغه به مونږ ولیکو. لکه دلته کې فار ایگزامپل څه نور ډیټیلز لیکلو، هغه به تاسو بیا دې لاندې ولیکئ. نو زه به یو ډمي ټکسټ به راولم.
دا ځایونه مونږ ولیکلو. اوس به دې کې مونږ سره څه پکار دي، د سوشل میډیا آیکنز پکار دي. کوم کمپنی چې دا جوړی دا پوسټر هغه کوم سوشل میډیا هینډلز چې دي هغه لیکل پکارو. هغه مونږ دلته کې له پاسه ولیکو. دا ځای چې دلته مونږ جوین اس ایټ باقاعده اوس پکار دي. زه اوس تاسو ته ولیکم، زه به دلته کې ولیکم. ها اوس به دا ډېر خالي خالي لګي که نه، د دې لپاره مونږ څه کوو، دې نه به یو ریکټینګل ته وګورو. ریکټینګل شیپ چې دی هغې کور نه به زموږ سره راوند ان د یو بټن شانتې به دا مونږ ته ښکاري. بس به مونږ څه چل کوو چې دا فیل به مونږ بند کړو او سټروک به مونږ دې یلو کړو او دلته به راشو د سټروک چې کوم سایز دی او مونږ سیوا کړو. صحیح شو. او بورډرز چې دي دا به وله راوند کړو. صحیح ده. بس تاسو به ته شئ چې دا مونږ سره زوړ نه خو اټلیسټ ډېر ښه دی. دا به اوس بند کړو او دلته به له پاسه یا دلته لاندې به سوشل میډیا هینډلز ولګوو. دلته لاندې زیاتر خلک لاندې لګوي، نو لاندې ډېره منځه هم کوي په فوټر کې. نو دلته کې ما صرف څه چلو کوو چې دا لیئرز چې کوم دي دا ما لږ ځان ته الاین کړو. زما دا عادت دی، دا د هر چا خپله خوښه چې څوک کوي که نه کوي. خو زه ځان له چې کله پروجیکټ جوړوم نو هغې له بیا داسې نومونه ورکړم، ګروپونه یې جوړ کړم او بیا چې کله زما کوم ځای کې چینج وي نو ما ته ډایرکټ پته چلي چې او د لیئر ما په دې ځای کې درنه ایښی دی، نو زه بیا ډایرکټ کولاو کړم او هلته کې چینجز وکړم. زه به د دې نه دا ایریا هایډ کړم. صحیح شو. او دلته دا ځای به اوس مونږ لږ دلته مونږ څه ولیکو، نو دلته به زه ولیکم کیریر کاونسلینګ. د دې به مونږ یو ګروپ جوړ کړو او دې له به دا مونږ دا به اورلی ډېر بد ښکاري. دې له به مونږ اوپیسټي به ډاون کړو. صحیح ده. لږه هلکه شانتې به یې پرېږدو، ډېر زیات نه پرېږدو. نو اوس تاسو کتی شئ چې هغه شتونه زموږ سره لږ نور دا ښه ښکاري. دلته بره هم تاسو ته لګولی شي. یا راځئ دا لوګو دغه ځای کې سایډ ته کښېږدو، لږه چک کړو. دا لوګو د دوی بلویش ټایپ ده، نو په دې وجه باندې بیکګراؤنډ بلویش نه موني که نه. نو تاسو کتی شئ چې دا لوګو چې ده دې سره څه چل کوو، صبر کوئ ښه. یو سرکل به راولو
شیفټ سره به یو سرکل جوړ کړو مونږه. د دې دا افیکټ چې دا مادې لوګو له بیکګراوند له هم ورکو. صحیح شو. نو زموږ سره دا یو نورمال سوشل میډیا پوسټر دی او دغه شان تاسو ځان له هم جوړولی شئ. دا خو ما به هر حال ډېر زر جوړ کړو، نه څه آیډیا نه څه دغه هماغه زوړ پوسټر چې دا ما لږ غوندې ډیزاین کړو. صحیح شو. تاسو ته مې طریقه وښوله. د دې مطلب دا نه و چې تاسو داسې جوړ کړئ. صحیح شو. تاسو د دې نه هم ښه جوړ کړئ. دا خو هسې یو پریکټس میټیریل شان دی، ما تاسو ته پرووایډ کړو چې تاسو داسې جوړولی شئ. صحیح شو. بهرحال تاسو بیا دا په پی ایچ ډي کې سیو کړئ او که دا چېرته تاسو بیا پرنټ کوئ نو هم تاسو بس دوکاندار له هغه پی ایچ ډي ورکړئ، ورته وایئ چې دا دې کې پوسټر دی، بس دا پوسټر ماله پرنټ کړه. هغه به پی ایچ ډي کولاو کړي او بیا به پرنټ کړي. صحیح شو. پی ایچ ډي کې به څنګه سیو کوئ، فایل ته به راشئ او دا سیو ایز به ووهئ. چې سیو ایز تاسو ووایئ دا تاسو الریډي راځي پی ایچ ډي، دلته بیا دې نوم ورکړئ او سیو کلیک کړئ نو دا هم سره په پی ایچ ډي کې سیو شي. بیا که چېرته تاسو وروسته په دې کې چینجز کوئ نو هم تاسو بیا په دې کې چینجز کولی شئ. نو دغه شان موږ سوشل میډیا پوسټرز ډیزاین کولی شو او په روانه ویډیو کې به موږ تھمبنیل ډیزاینینګ زده کوو. تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.